دوین پسې مې وخته دا لري چې شریعت وي دا لري کا لکه نامونه لاندې وخته د ترخونو وخته بریت سپکا شریعت دا وي چې دا وخته او شریعت ته دا اوس عبادت دی. دریم قسم وخته هغه دي چې نه تا ته د اغستو ویلي دي نه تا ته د پرېښودو ویلي شریعت غلی دی. او حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي وي الله حلال بیان کړی دی، الله حرام بیان کړی دی، او د بعضو څیزونو نه الله غلی شوی دی، په دې کې په موږ باندې مهرباني او شفقت کړی دی. نو په دغې د دغې لټون بیا مه کوئ چې دا څنګه دا ولي چې بس الله ته غلی دی، نو کول او نه کول دواړه څه دي؟ دواړه روا دي. نو چې شریعت کوم وخته نه د اغستو ویلي دي نه د پرېښودو ویلي دي، نو پرېښوده هم جایز دي اغسته هم جایز دي. اکثر خویندې دا تپوس کوي چې دا زنانه چې دي خپو نه ویښته لري کوي د لاس نه، دا جایز دي که نه؟ بالکل جایز دي، د هېڅ حرج نشته، بلکې نارینه هم لري کولی شي. خو صرف دومره ده چې بعضو علماو دا خبره لیکلې چې نارینه دپاره نه اغسته غوره دي، ځکه چې نارینه په بدن باندې ویښته د نارینه سره خوند کوي، د په خپو ویښته، د په سینه، د په لاسونو، دې کې دی بد نه ښکاري. هر چې زنانه ده نو په هغې پورې دا مزه نه کوي چې د هغې په بدن باندې دي ویښته وي. نو که زنانه دا ویښته لري کوي نو خو هغه پکې ښایسته هم ښکاري چې ویښته لري کوي. بل دا چې زنانه فطرت داسې جوړ دی چې دا خاوند ته ځان ښایسته کوي او هغه ته ځان نږدې کوي. هر چې هلک دی نو ده پورې دا خون کوي چې دی زیږ بیږي او د ده ږیره وي او د ده درون خوی وي او د ده د سړو خوی وي، دا مزه کوي په دې سړي پورې، ښکلی ښکاري په دې سره، په دې سره سړي ښکلی ښکاري. نو دا یو فایده شوه چې د بدن ویښته څو قسمه دي؟ درې قسم. اوس که تاته هر قسمه مسله راغله، هر قسمه مسله د بدن په یو ځای باندې ویښته دي او ته دا معلومول غواړي چېره دا به لرې کول جایز یو که نه، نو معلومات یې وکړه چې دا په کوم قسم کې راځي، او بیا مخکې تاته خبره اسانه شوه.